ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. صدق الله العظيم. أما بعد، الحمد لله منشئ الخلق من عدمه، ثم الصلاة على المختار في القدم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمي. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدمي. دار الشريف. اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، وصلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين. مؤمنا، ده رسول الله صلى الله عليه وسلم معجزي داغي بيان مكلو. تیرو یو دو جمعونا تیادریونا دا حجرت پا مقا دا بازی معجزی چخکار شوی دا آغی بیان مکلو. کافران چی دی غار نو پس که دل نو غیو پا که و تاوی چی دی غار تا دن نورسو. بل وطوی که دی غار که وینون ده زمانو ده اونه چی دی غار که پخولکی ده
دا به چې دې دننه ورتله نو دا به متاثره کېدنه او د جولاګي دې جالې ته نه ګور دا جال چې داسې پرې خور دی دا جال به نه کټ کېد او دا کمتره چې ناسته ده ګې چولې د دې هګې به غورځېدې نه ماتېدې به نه دا بیان مې کړو او تېره جمعه مې ویلو چې سراقه ابن مالک چې واپس کېده نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې ستا په لاسو کې د فارس د بادشاه بنګړي ښکاري او په سر دې د هغه تاج ښکاري. فارس هغه وخت سوپر پاور لوی طاقت و دنیا کې دا بادشاهان چې بود دی به قیمتي تاج به په سر او په هغې به د سرو زرو او دغه هیرې چې به پکې مې لګېدلې وي هغه به د سرو نه ډېره قیمتي وي چې سوپر پاور والا بادشاه سه یو شی استعمالوي نه به څنګه وي او دا بنګړي چې دی باندې به م هیرې وي او دا بنګړي به م د سرو او هیرې به پرې لګېدلې وي اب هم ډېرې قیمتي وي. سراقه ابن مالک وی چې ماته دا وی زما زړه کې دا خبر رااله چې دی خو د دلته نه لګیا دی هجرت کوي او دې وطن کې ځای نشته مسلمان خو نه دی لاګ او خبرې د فارس د بادشاه د تاج او د هغه د بنګلو کوي دون خودی ته ویلو چې ما ته امن نامه راکه که چرې ستاسو طاقت راشي چې بیا ما ته څوک څه نه وایي دا خو یې ورته ویلو وایي ذهن کې مې دم راغلی لکه چې زمونږ د دې تاسو به اوس وایي چې دا ذهن کې ولې راغلی چې اوس زمونږ د دې کلي یو غریب سړی داسې وایي ښه غریب سړی چې زه به د امریکې د صدر دا سیزونه قیمتي اغتا سروینم چاته وای داسې نو دا خو ناشنا خبر. دې خبرې کې ډېر حکمتونه دي خو یو حکمت به تاسو ته بیان کړم. دې راغلي دي په سلو خانو ګټلو پسې دولت پسې او هغه ورته میلو نه شو نو دغه سلو خان خو د هغې تاج او د بنګلو په نسبت سره ډېر کم شی و د هغې پیشنګویي ورته واورله دا به تا ته میلو شي ستا په سر باندې ښکاري او ستا په لاسو کې دغه بنګړي ښکار. رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا نه تشریف یوړو دې وروسته مسلمان شوی دی. بیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ام دنیا نے تشریف لو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المؤمنین شو. سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ آرمی چیف تھے لوئی کمانڈر اور حضرت عمر صاحب امیر المؤمنین نے د سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنہ په قیادت کې د اسلامي مجاهدینو د اسلامي فوج دغه وخت کې فوج جوړ شو دا عمر صاحب جوړ کړ. دې نه مخکې مجاهدین به وو خو فوج به نه و داسې چونه نه وه. د فوج برتی یونټه او هغې سلامي غشتل هغې ته
سو اوهدوا باوروا على كل دالون بي فوج دينا مخكي تشا تصور مداسنه جزان لدي فوجي جزان لدي چوني جزان لدي ترينينج دا عمر سيب كلي جزان لدي ولا تنخاور كي دا دو دورونه چکم تیر شوی دی در رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ بس اعلان بو شو چې کافر سره جنگ دی بس وسله راواله ورازه بسر سړی وراوته اتلو دی طریقې سره جهاد کېدو خو باقاعده چونه او داغه سپایان ایله ټریننګ دا عمر صاحب کړو چې فارس فتح شو حضرت سعد بن ابي وقاص رضي الله تعالى عنه حضرت عمر رضي الله تعالى عنه ويش د دي بادشاہ چ کم سامان دي سدي دا فور المال رو لگا دي خلا مخ کی لگا دي نور فارس خو فتح شو مخ کی نور فتوحات کی لگا اسلامی لشکر لگا خدا مال رو لگا اغه چ ول رو لگل ویره دې کې خو هغه بنگړی پکې نشته حضور مبارک خلی نه خطرې وداس دې سامان کې بنگړی نشته هغه د سرو قیمتي بنگړی اسه شو چې سوال جواب یې ولګنو وي سامان نو لټوي سعد ابن ابي وقاص صاحب آرډر وکړو چې وی کتنه اب پکې پیدا شو مدینه منوره کې ډیر لوی جلسه جوړ کړه لوی تقریب جوړ کړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم یادونه تازه کړه صحابه ټول حضرت پاک صلی الله علیه وسلم پسې غمجن ناسیم مو بس یاد به هر وخت کو اجتماعي طور رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد کړه دنیا نه تشریف وړه بیا د پیشنګوی بیان کړه حضرت عمر رضی الله عنه بیا سراقه ابن مالک ته وی چراش اغه تاج ولا پسرک ا بنگڑی ورته واچول او بیت نه لری کروی دا شریعت کې ناجایز دی خو ما د خپل محبوب صلی الله علیه وسلم د خلی غ گفت پوره کو چې تاسو ولي د ټول کافران کیدا سي او مسلمانان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې نه خوا دی خو نه کی یو یو لمحه چې سړی دا وخت یادی چره دا به کم وخت او څنګه حال وو چې حضرت پاک صلی الله علیه وسلم بیا په لوی جلسه کې یاد کړ او په داسې انداز کې اسیم صحابونه خو انفرادي طور په کور او په بار حضرت پاک صلی الله علیه وسلم یې رښوی نه مور بی بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ډیر عمر پر ژوندې و چته په مولا خېټه ډوډۍ نه خوړلې کله یو ون ولا یو او کله دوا دا ژوندګي ولا اخې خو په شوق د ورځو ورځو لږه بوا او ډوډۍ ته بکې نست او چې نوړې به واغښتا حضرت پاک بیا چو دونه خفګان براغې چې بیا به مور بیبي کله دوی مله ولا اخی دا کله دوی متیر شوی دا درې مې واپس اخی دا دا پوزیشنو دا زندگی مومنان رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې معجزو متعلق خصائص کبرا کې علامه جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ علیہ تحریر فرمائی دی چې د رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دو معجزی باقی دی چې تر اوسه پورې شته چې کله دا کتاب لیکي او اوسم شته یو د الله تبارک و تعالی کلام قرآن شریف چې داسې بل نشته چته دویمه حاجان چې حد لال شي او جمرات اولی شیطان وشتل چې وته تاسو وای دویمه دا معجزه ده
چې د چا حج قبول شي فرشتې راشي او غکانې په واخلي او چتې کې او اسمان ته یوسي حاضري ولګي الله پاکه دا چې کومو ګوتو سره لګېدلې ده د حج قبول نن هم هغه شورو دی هغس دا حاجیان چې تلي دوی به خیال کړي که څوک پس ته دي دي نو بیا ورته خیال وکړي په مزدلفه کې دنیا ډېرې پراتې د کاڼو او هر یو حاجي ځان سره رالي سیوا سیوا هم پکې راوالي ویم لي سیوا دوه ورځې درې ورځې دا کاڼې ولي دا ټول حاجیان په لکونو ډېر لکونه حاجیان یې اغل تل د کانو د لری کول س تنظیم هم نشته دغه وخت خدای پاک تنظیم کړی دی نو حکومت تنظیم نک دا ټول خلک لګی دا کانی ولی او چې سړی وګوري نو لږ شانتې کانی پراتی ا کانی څه شو فرشتو واغشتل بری دا معجزه باقیه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم دویم قرآن شریف دی چې قرآن شریف په شانتې کلام دا نشته ټوله دنیا کې نشته دې نه مخکې نور کتابونه چې کوم تیر شوي دي تورات زبور انجیل ام د خدای کتابونو او معجزې وي خدای ته نه رسي ایته کتاب الله وي دا کلام الله د خدای خبرې ا د خدای کتابونه دي تیارې تختې موسی علیه السلام ته ورکړی شي او دا قرآن شریف وخت په وخت باندې به وحی راتله بیا به سره دې پس رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې پرونی سبق بل ردنی سبق دا رستو کې دا نننی مخکې کې دا آیات دلته ولګوئ دا دلته ولګي دا سورتونه بیا رستو په دې طریقه جوړ شي دا آیات ولګي دا بل سورت سره صحابو ډېرې قوي حافظې وي دا د حافظانو ته پته لګي چې دا څونه ګران کار دی چې یادی کې په یو طرز او بیا ورته دا بل ځای ولګوه بل ځای ولګوه بل دا ګران کار دا یېږي اشته به تېر چې خطا بشتي د دې به یو مثال تاسو ته بیان کړم دا ګوډی چې سړی خیجي کانکوک دا کلکړی ورپسې پرېږدي نو دا لګي او خیجي بره روان یا دول څونه ګران کار دی خو د دې مثال د دغه کړي چې داسې روان او چې کله سړی سره خطر شي چې دا ګوډی چې ته پرېونځي نو هغه تار راغونډۍ درته او دا تار یو بل کې ونښلي او څو غوټې راغوټې شي یو بل سره د دې ازادول بیا ګران کار دی اکلکلی په پریښودل اسان کار دا زادول بیا ګران کار یا سړی په غر باندې خیږي مثلا ملکن شو یو د سټیرنګ ډرایور ورته کینوه د ګاډۍ به وخیږي داسې بره خو که بره سر ته وختو او ښکته راپرېوت دا ډرایور کار نه دی د پوخ ډرایور کار هم نه دی دا راغونډولو راجمع کولو بل ګاډۍ کې بیا کباړه چولو هغې نه بیا ګاډۍ جوړول دا ګران کار دی دغه مثال دا په دې مثال به دا حافظان ښه پوهېږي نور خلک خو پوهوي چې وایي دي که نه دلته یو کاکا او مخکینۍ خبره وفات شوې خدای دې وبخښي هغه به دې خلکو ته ویي چې دا قرآن شریف خو تاسو ویلي دي که نه نو تاسو ټول دې قاري صاحب له دا فتحه ولې نه ورکه ما ورته ته داسې ولې ویلې ټولو خلکو ته وایي ما خو نه دي ویلي وایي ما تش الحمد ویلي ده قل هو چې هغه راشي هغه خطا شي قاری صاحب ورته وایي زه به هغه سات فتحه ورکړم په دې نه پوهېږي دا خو دریاب دی مخکې او چې دې سره یو ځای روان نه داسې دا نه کېږي په دې صرف حافظان پوهېږي چا حفظ کړي بعضې خبرې په قرآن شریف د یاد ولي نور خلک به یې اوري خو پوهېږي په هغه څوک چا دې کې کار کړی حافظ فتحه ورکولی شي
او سری وزیر روان دی وشت بل سوق فتح نشی اوم چکل کنیمه کی چت سوق حافظ راغ او ابتدا کی اکثر تپوس کی کمی سپاری نہ بشورو کی او یا چ لغون تی وی پکی نو دته پخپل پته ولگی چې افلانی زید بیا وسره یو شان تر واد ادي کې متشابهات راځي او ارسه راځي خو په دې خبره بل څوک نه پوي او منان عرب اهل زبانو به خبره پوي ده چې دا معجزه ښکاره شو چې داسې کلام بل څوک نشي ویلی او خدای پاک اعلان وکړ درې اعلانه په قرآن شریف کې شوي یو اعلان شوی دی چې لس سورتونه داسې جوړ کړي بل اعلان شوی دی چې د دې قرآن شریف په شان قرآن شریف بل لوړی بل اعلان شوی دی فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءکم دا خدایانو دا خدایانو بامبلانو دا ټول لا جمع کړئ چې څومره یې لوی طاقتونه یې کوالی را جمع شئ خو یو سورت جوړ کړي مختصر سورت ان اعطینا کالکوثر په دې هغه زبان والا خلک پوهیږي ای خو اهل زبانو دغه دور داسې و چې شعر شاعرۍ دور و چې کوم وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا کې موجود و نو بیت الله شریف کې به یو شعر زولند او ټولو خلکو به هغې پسې شعرونه جوړ کړل او بیا به د حکومت د طرف نه سردارانو د طرف نه یو شاعر مقرر و لبید د هغه نوم و هغه لبید د دې مشر هغه به پکې پاس پیل وکړ د وګټل او د بیل لبید داسې شاعر و دا ټول شاعران یو د بل د پاسو دی قتل شوی دی چې چا قتلو هغه وخت سره دا رواج و کې دی چې اوس هم پانسۍ والا ته دا رواج که په زړه دې سارمان یې وایه بس ده ورته ووایي چې یاره زما په زړه دا یو ارمان دی چې تاسو زمونږ په کوڅه کې دا آواز وکړئ چې د لبی دو لونو ستاسو پلار بس یا بنتای لبید ان اباکما دا وای بس ای ته لا پته م نشته چې پلارم قتل دی که څه دی هغه ساتو ته دی کور دا به وروسته پته لګي بس د کور خوا کې چې زین داسې ووایې بس هغه کسانو دا کار وکړ کور کې دغه دوه لونه وي چې دې دې کوڅې سره تېرېدلو یا بنتای لبید ان اباکما هغې ور پسې شعر جوړ کړ هغه لونه داسې وګورئ مقتول وقاتلان اتاکما یا بنتای لبید ان اباکما مقتول وقاتلان اتاکما شعر جوړ کړ او رووتې او دا کسان یې ونیول او وته وی تاسو زمونږ د پلار قاتلان تاسو سره څه دلیل ګواه وی زمونږ د شعر ګواه زمونږ د خولې نه چې خیجي هغه غلط نه وي شعر داسې و چې د لبید دو لونو ستاسو پلار هغې وته چې قتل شوي دي او قاتلان یې تاسو دواړه بادشاه پورې خبره لاړه هغې ورته وی چې زمونږ تاسو سره څه دلیل وی زمونږ د اشعار زمونږ دلیل دی زمونږ د خولې نه غلطه خبره نه راځي باغی اغا قاتلان اونیول لیکن صحابو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وویل چې یاره مونږ ته هم څه وښایه چې مونږ بیت الله شریف کې ولګو او دوی ته ووایو چې د دې هم جواب وکړې نو په دغه پیړۍ دا آیا سورت مختصر سورت چې په اعتبار د الفاظو سره قرآن لوی دی که یو حرف هم دی ګورې انا اعطیناک الکوثر فصل لربك وانحر ان شانئك هو الابتر دنیا شاعرانو دریږي وته
جوړي او نشي جوړولې دا کوم کلام دی اوس داخلي زبان دی په دې خبره پوي بعضي خبرې ده چې تاسو په کې پوي مشه خو وخت کم نه غنه شم ویل دنیا تاویګی دا تاویګی دا داسې دی چې چا جوړ کړ په خپل پزان لعنت وي چې دا غي کلام ته ګوره دا ما سو اخر کې چې لبی دراغه نو چا مسر مقابله نه کړی چا اوس پاس په لبسنګ کې خو دې پاس بلا مقابله خو یو ټکی وسره ولي کې لبی ليس هذا من كلام البشر دا انسان كلام نه إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانيك هو الأبتر ليس هذا من كلام البشر هذا إنسان كلامنا دا معجزة رجسوك الجواب نشكر انگریزان چې دلته کې موجود وو پر انگریزانو کې د دې مشر چې حکمرانو دلته په هندوستان باندې دا ټول آل انډیا وا دا په خپل یو تقریر کې دا ویلي دي ډبلیو ډبلیو سنو مې دی دا سنو مانو سیر شو دا چې ته په خوا مې کتلې کتاب کې او مانا مقصد دا دی چې یاره ما به محمد ته خدای ویلی چې دا کوم قانون یې راستلی کاغه دا نه ویلی چې زما خدای بل دی دې قانون ته چې ګوري 1300 سال بعد چې قانون کوم پهلو ته ګوري دا غي جواب نشي کېږي وی هغه وی زما بل خدای دی کني دې قانون ته چې زه ګورم چې کوم له خدای کلام دی نو ما به وی چې دا خدای دی دا د انګریزانو د قانوندانانو هغه مشر دا خبره کشته د سکول کتاب کې مونږ ویلو چې کله سکول وي انګریزي کې قائد اعظم محمد علی جناح د باندې مضمون نه غل دي چې د اعلی تعلیم لپاره انګلستان ته لارو برتانیې ته چې بیا هلته ډېر کالجونه نو کم کالج کې داخله واله نو په یو کالج کې د قانون د لا ال ال بی دې د پاره چې داخله غشتنو کالجونه ګڼ وکتنو په یو کالج باندې د لوی لوی قانوندانانو نمونه لیکلو چې په دنیا کې کم کم لوی لوی خلک تیر شوي دي چې هغې کم قوانین جوړ کړي دي د ملک نو د قانوندانانو نمونه پکې لیکلو نو دی وایي چې ما هغه کالج کې داخله واغشته چې د قانوندانانو نومونه پکې لیکلي نو د ټولو سر کې پکې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم لیکل دی اوس نوې بله معجزه شوه 1300 سال بعد دنیا وته آریانه د ټولې دنیا نه لویې یونیورسټۍ او کالجونه برطانیې کې دي او هغې کې سر کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کافرو سر لیکل د رسول الله صلی الله علیه وسلم نوم په سر کې لیکل د کافر د لاسه د دې نه بله غټه معجزه بله کمه کېدی خدای پاک نه غوښته د معجزه ده الله پاک نه غوښته چې د هغه د محبوب نوم دی ښکته ولیکل شي د ټولو د سر د پاس هم اولین او هم آخرین په معنا کې اولین دی د هر چا اخیر کې پیدا شوی خدای پاک د هر چا نه اوچت کړی حضرت عباس رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم تر دی او دوه کاله تی مشر دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه هغه نه به چا تپوس وکړو چې یاره ته مشر یې که رسول الله صلی الله علیه وسلم مشر او ته انا سن وهو اکبر وایي زما عمر زیات دی خو لوی هغه دی دا ټولې معجزې دي آخر دعوانا الحمد لله من الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين لا سنة استاذ بندقان واستاذ محبوب صلى الله عليه وسلم ومتيان
ستادی در تر اغلی در طول در آتاق قبول کا در حاضری قبول کا او در طول نرازی شا سمر قدمونی اغشتی دی بازی مرگری لوری لری زینو نرازی اللہ در طول در یو یو قدم یو یو ساغشتل در پخپل جناب کی قبول کا در دوال جهانو لوی خیر و برکت پی مرتب کا خدای پاک دمون در طول نرازی شا در چاسه مشکل و رکاورت مخنه لری کا اول امام دی خویند ناجوری اپریشنن دی دعا و توکی اللہ پاک ولی شفا ورکی کامل نور سون بیماران دی اللہ پاک تول جوڑ که اینام کا کسفی عباد والا دل ترازی اگی رور وفات شوید مشر سیراج دعا و توکی چا اللہ پاک و بخی اور اللہ تبارک و تعالی و تبخن و کی زمین داکی سرم فی سب دی دینیار دعا کیا دکی وفات شوید چا اللہ پاک و بخی طول مردگان دے اسلام خدای پاک و بخیو دے طول و نرازش اللہ دا سے رادیش چکل را نرازنش سمرا چکورنو کی زنانا دی دے حیاء سادر تراتاو کیا در رزق رشتوں مسئلوں کی رکاوٹوں نے ختم کیا دے اجتماع دا پارا چکم دسمبر کی سالانہ اجتماع دے دا پارا خصوصی اللہ تا فکر متوجہ شے و فکر من شے چا خدای پاک دے دا خرچے و دا قرضے دا خپل درہ پورک خلاکم غریبانان شوی در ملک حالاتم خنیدی و خرچی و سیزونم گران شوی رو طول مسئلی دی او منگ در نور کل پشانت دی مرگرو سودا خو کردی دا و زاغی پیسی پورا کل دی نور خدا ری در خپل در پورا کی او سفوری خدیر نیمگلتیا دنو بیار پسی چه کمی آغا وقتی خرچی کی گی غدری رزی که کم در لور سپیکر و در شامیانو و قناتون و غیره او در بیجلی سن دا تولی خرچی دی خدا با خدای تا آسان دا سگران تاسو پر دعاگانو که نوافل دی دا پار شورو که ختمونو پس دعاگانی شورو که چه خدای پاک دخپل در غیبی مددو که اللہ دا مسلمان غیبی مددو که دا پاکستان غیبی مددو که اللہ دا فلسطین دا مسلمانانو غیبی مددو که اللہ دا مجاہدین لفتح ورکه ستا دا دین دا پار جنگی گی اللہ کچری دیتا نقصان رسی نطول دین تا نقصان دے اللہ که دیتا غلبہ رالا نطول دین تا غلبہ دا خدای پاک دیتا غلبہ دا طول دین غلبہ دا اللہ تو اسر اخپل مدد شامل حال کے دا کافر کا اسم را جمع شوی دی اور نور طاقتون موسر دی لوی طاقت ستا دے اللہ اخپل طاقت کارکا اور دا برہ پشان بابیل ور پس رو لے گا خدای پاک و دیتا با برباد کا اسلام پورتا کا مسلمان پورتا کا قرآن پورتا کا دا قرآن قانون پورتا کا اللہ او تے پخپل مددو کا پا ہر زیکی چھ مجاہدین دی توسر مددو کا اللہ پاک دا طولو نرازی شو دا مسلمانانو طولو دیز نوالی طولی دنیا پوری دا طولو مسلمانانو پا اسلام بانی اتفاق و محبت یو بلسرق نصیب کا خدای پاک چھ یو موٹی شی نستا مدد بمراش یداللہ حدیث مبارک یداللہ علی الجماع چھ اتفاقی محبتی یو جماعت یو سوچ والا خلقی نو خدای پاک وی زمان لاس بتاسو سرے چو اتفاق ختم شو دا خدای پاک مدد در نختم شو اللہ دے طولو کی اتفاق پیدا کی صلی اللہ علیہ وسلم